نو فیصله دا شوی دی چې یو پټیشن کیږي های کورټ کې او هغه د مقصد د پاره وی چې عدالت یو جوډیشل کمیشن چې دی هغه د کی جوړ کی او انکوایری وکي چې د کم خلکو نیګلیجنس په وجہ دا واقعیات شوی دي او پکار دا دی چې هغه ته قانون په مطابق سزا ملاوي شي تاکي آئنده مخنیوي وشي کم خلک چې د سکیورټي ذمہواران دي هغه مزید ځان مضبوط کی او د دې محاسبه وکي نو د آرمی پبلک سکول لغه استعمالوي کنه باچا خان یونیورسيټي آرمی یونیورسيټي ابټاباد د اپریشن چې کم شوه دی ایون هغه هم به موږ د کې پکې بعد دا ټچ کو او موږ به دا ځکه چې دلته خبره دار غلې دي چې سټیټ خپل ذمہواری نه ادا کوي چې هغه سکیورټي کم چې ذمہواری د ریاست دی هغه نه ادا کوي نو د قوم سره ذمہواری ذمہواری جوړیږي هغه په دې کې ډیسکس کیږي ان شاء الله د سورج کې درې ورځو کې دنه ان شاء الله ګوره جی منګه چې سره یاره وا د 16 دسمبر د پس او چې کوم شیز د پاره منګه هم دغه احتجاج او چغې وهالې هغه په باچا خان کې ښکارا شو منګه خو اوس دا وایو چې نه صرف د آرمی پبلک سکول د سانحې د جوډیشل انکوایری وشي بلکې د باچا خان یونیورسيټي د جوډیشل انکوایری وشي زما جمال عبدالناصر نوم دی او شهید والد صاحب خبره کوم نو موږ اول د باچا خان یونیورسيټي د تلو د شهدا تعزیت د پاره ناغزي کې چې خورشید شاه صاحب راغله او صابر شاه صاحب راغله او مولانا فضل الرحمن صاحب راغله چې زی صاحب راغله ټول راغله نو غیله موږ ټول والدین ناستو مېندې ناشته مېندې ورته په جړای شوې هغه شوې غیرتونه پښتو مولا ورکا نو پښتو ورکا ناغه داغه موږ بیا ریزلټ په دوه مرزو کتو چې هغه وزیر داخله صاحب ټیټ کو مطلب دا چې خبره اترې ورته وکي چې خبره ورته وکي هغه کم یو سیاستدان چې زموږ شهدا باره کې څخه خبرو کې هغه کې دي سیاست نور سیاستدان غیله زور ور کوي یو نیم کال تقریبا نږدې دی د پی اس د واقع بیا پسې د باچا خان واقع او شو د واقع شو اوس په سو واقع وشو یو دغه چې کوم انکوایری په منظر عام باندې راغلی نه ده نو خلک ځکه تشویش کړي او دا سوال کوي دا غواړي چې دا د دې عدالتي انکوایری دی